حسن خان، جناب همایون خان، میں مطیب خان، ڈاکٹر ذاکر اللہ صاحب، دا پاکستان پیپلز پارٹی، تیر جاتو عزت مندو، مشرانو، امدولو، کشرانو، رونو، دا پی ایس ایف ننگیالو، ننگیالو، زما عزت مندو مشرانو، دن دا ٹولو دا پارا دا پاکستان پیپلز پارٹی، دا ورکرو دا پارا انتہائی و تاریخی ورز دا، دیر جاتا دا شکر ورز دا، اب انتہائی دا شکر مقام دے، جو ملکن ڈیویجن، دا پکٹول پاکستان کے پلڑکانہ بانے مشہور دے اور چکلم پدی صبح کی الیکشن شوے دے چکلم پدی خیبر پختوخوا کی الیکشن شوے دے نمالا کنڈیویجن بیلا 50% نمائندگی پر اسمبلی کے ورکڑے دا عزت مندو نن کا پاکستان پیپلز پارٹی بد دیر کے پمالا کنڈیویجن کے بدی مقام کے دا نفاغ کے دا ٹول و نزیات قربانی دا انیب خان مرہوم دا یونو دا جا غد پمالا کنڈیویجن دا پاکستان پیپلز پارٹی را وڑے وا عزت مندو نن کا منگو پاکستان پیپلز پارٹی کیو نو صرف پدی خبر ایو زما تعلق دیو غریب علاقے سر دے سچ پا کم خاور اسی گم سچ پا کم کور کی اسی گم داد نواب سے جایدادو و داغستان ایس دول پکاری لبٹو چی دیر تا با ایسیت پرائیم منسٹر دری زلاغ تشریف راوڑے ہو او اغا خلکو تا اغا اعلانات کلو نن کل بزدیر کے زدخ پلے کوٹے خاونی ما داد بٹو سے میرا بانیوا نن نن کا مونږ څنګه لا ته درایته مخاوندان یو دا د پټو سره مهرباني وا نن که په سعودي کې زموږ خلک ناشتي یا مونږ د سپینې کپڑے خاوندان یو دا د پټو دی نه دا د بیپ نن که مونږ د پاکستان پیپلز پارټي ورکر و دی یا د ایم پی ایم دا د بیپ د هغه اینه قرباني دا چې ټول دنیا ته چې بیپ ته مرزا ته به شهید کیږي لیکن هغه ورځ به خپل غریب ورونه لزما او زما ته دغه شهادت هم قبول ده لیکن زه به ورسره نه پاتې کیږم مونږ پټو د هغه شکل مونږ د بیبي په هغه شکل مین نه یو مونږ د هغو په هغه کردار مین یو مونږ د هغو په هغه قربانو مین یو مونږ د هغو په هغه اصولو مین یو چې کوم د پاکستان پیپلز پارټۍ د غریب ولس لپاره هغې سر جوګاو شوی نه و د هغې سرونه کټ شوي وو مونږ په هغه کردار مین یو چا چې پټو صاحب د خپل هغه په هغه اخري وخت کې چې ویل دا سر به کټ شي خو جوګاو به نه شي زه به د غریبو خبره کوم مونږ د هغه په هغه کردار مین یو عزتمندو نن په ملکن ډیویژن کې د سینټ ټکټ ملاویږي دا د پاکستان پیپلز پارټۍ د تاریخ اولنی ټکټ دی عزتمندو زه په دغه فخر سره دا خبره کوم د دې نه مخکې خلک راغلي وو تاسو نه په قرآن باندې ووټ اخیستی وو لیکن هغه خلک چې سملو له لاړو هلته هغو د قرآن څه اشر وکړو هغو چې لاړو جنرل مشرف ته پوی سملو کې کېناسته نو بیا هغو د این جي او خبره کوله او هغو د ترمیم خبره کوله د مشرف سره هغه چې د پاکستان په تاریخ کې یو بدنام ترین ترمیمو چې چا هغه د ملک عین ختم کړی وو او دا سپریم کورټ دا نن چې زموږ قائدین په عدالتونو کې راکاږي نو دوی دغه دې دا د سپریم کورټ فیصله وه چې د جنرل مشرف ته ویلي وو چې ته درې کاله حکومت هم کولی شي ته په وردی کې الیکشن هم کولی شي او ته په عین کې ترمیم هم کولی شي نو مونږ د سپریم کورټ مونږ چې د جوډیشری انتهایي احترام کوو زمونږ پرایم منسټر عدالت ته جوړیږي مونږ محکمې احترام کړی دی د دې جج دپاره زمونږ پرایم منسټر چې حلف واخیستو نو اول د هغه حکم دا اگزیکټیو آرډر چې دا جج رها کړي لیکن نن د پاکستان پیپلز پارټۍ ورکر د دې خبرو نه یریدلی دی او نه یریږي او بیا زموږ قائدینو وینه ورکړې ده نو زه به څوک وینه نه ورکوم دا مې درسره وعده ده عزتمندو چې مونږ ټیک ټاک ټول اسټبلشمنټ ته هغه آرمي اسټبلشمنټ دی مونږ د ټولو احترام کوو لیکن هر چا ته دا خبره کوو چې په عین کې دننه د عین په فریم کې دننه به مونږ د ارز دا غواړو چې د هغې خپل اختیارات کوي زموږ پرایم منسټر عدالت ته ځي لیکن دا د سینټ الیکشن و د دې دپاره دا ټول پرشر استعمالېدو چې په سینټ کې دوی اکثریت راندي شي شکر الحمدلله ملکن ډیویژن ته دا اعزاز حاصل دی چې ټول دا جد یوازې د ملکن ډیویژن مطالبه نه وه یقین وکړئ چې کله ایم پی ایس تللي دي د هغو ټولو به دا مطالبه وه چې تاسو به احمد حسن خان الیکشن ټکټ ورکوئ او که ټکټ هم ور نه کړو نو بیا به مونږ د پارټۍ خبره نه منو مونږ بیا بل طرف ته ځو عزتمندو مونږ په خدای تعالی باندې قسمی چې مونږ ته دومره افر شوي دي لیکن مونږ نن چې تاسو مخې ته ولاړ یو نو دا قرآن هم نه دی راوړی چې تاسو مونږ صفایي پیش کوو چېرې چې مونږ ورته دی خط کړی تاسو ګواهان یو دا ممبران ګواهان دي او تاسو له هم شرم نه دی راوړی نه ستاسو دا شمله اوچته ده چې ستاسو ایم پی ایس
په هیڅ قسم باندې نه دي پکاو شوي. دنیا اپنو راغلي دي، لیکن ملکن ډیویژن له عزت راوړی دی او د ملکن ډیویژن دا عزت کوي پیاز راوړی دی، دی په دې نه دی راوړی. دا ستاسو هغه قرباني ده چې په دې الیکشنو کې تاسو په واورو کې لیدلې پاڅېدلې، تاسو په خټو کې لیدلې پاڅېدلې، تاسو د خلکو غولي کړې دي، خپل هم خوړلې ده، خپل ککوړې هم خوړلې دی، خپله دېره کې ډوډۍ ورکړې ده او مونږ هم بیاګان کړي یو. نو زمونږ به کوم غیرتي، مونږ به تاسو ته بیا دا شرم راوړو. په خدای مې د قسمي، د بیبي په وینه مې د قسمي، د بټو په وینه مې د قسمي چې ستاسو سره به مړو، ستاسو سره به سیند هم دانګو او ستاسو سره چې څه قسم قرباني راځي د دې خلکو خبره به کوو. دلته څنګه چې زمونږ خوشتلني خان وې، زمونږ پارټي ډېره سخت زما مخامخ وه او زمونږ د امان حسن خان لتلي ودرانه انکار وکړو چې رجی ما تن سبا ماته به ټکټ میلاو نشي او اکبر خان به قلاره شي. مونږ ویل چې مونږ ستا دپاره نه یو راغلي، مونږ د ملکن ډیویژن کې پارټي تباهۍ سره تروانه ده. خدای دې زولې ته وګوره، راپاڅه او دا پارټي سنبال کړه، په تا باندې دا ذمواري عائد کېږي چې ته راپاڅې او دې پارټۍ دا قیادت وکړي. نو څنګه احمد حسن خان زه دا نه یمه چې مونږ هغه دا ریپوست کړو، هغه دا کړی ده جي. په ډسټرکټ کونسل کې د هغه چیرمن پاتې شوی تاریخ ګواه دی، هغه د ایم این ای پاتې شوی دی، دوه ځله ډیپټي سپیکر پاتې شوی دی، دوه ځله لا منسټر پاتې شوی دی او د ډیرو او د ټول ملکن ډیویژن شمله یې په دې خبره اوچته کړې ده چې نن به موږ ته څوک میلاوېده نو هغه به دغه خبره کوله چې را ټولې پیسې دې هم ټیک وکړې، خو دا احمد حسن خان فیصله چې کړه کړې ده، دا پارټۍ ټیک ټاک فیصله کړې ده. زه چې هغه به راځي خبرې به کوي، زه ستاسو نور ته نه ځای کوم، خو دا دې د ستاسو ټولو مبارک شي، دا د دې خلکو دې مبارک شي، د پارټۍ د ورکړو دې مبارک شي او انشاءالله تعالی احمد حسن خان احمد حسن خان دی بدل شوی نه دی، چې د اوسه په دېرش کاله کې بدل شوی نه دی، نو په شپږ کاله کې به انشاءالله تعالی نه بدلېږي او ستاسو خدمت به کوي او دا کشران وروڼه دا به د هغه سپایان یو او چې کوم ډکې د دې خلکو خبره راځي موږ به ورسره انشاءالله.